يالتو يالتو يالدايما اوربلوما اوربلوما رايشة داسو داسم بالكا رجع فرايسة كنا درغم سريا درغم سريا ونرجع با ونرجع با ديكو ديدا درندا اي هاي نوم ديال تودي او دا تشينجوم ربوج نشيولي ويم دا بوجي ما دا خارنا بيدر اولا او تيدا ديدا نكو تيدا نشيولي التو وي ولي تدا خارنا بياد الراغيس او كنا ولا استاسخ يالي ولا سرمايا بكاريان وباني خرجكم او زندستلكي دونا بچكم ما تقولي چنن دا خپل سرمایه بچکم نو سبب می ده بچی پکارشی خو چې دا خوشو نه وزګارشی کنه ولی خوشی ګرځي تیز رفتار بچی خو می سار وختي کار لوته دی ملی سبا خریوی او سبا وی ده خره کته خو چې سخ کارونی نو بیا پکی وی لتا ای زما تیز رفتار بچی پسې بده موایا بوم به ور پسې ولی ته پکی سوې نه نه زه غریبه بسویم یو غره باندې هر وخت اوسې کې په غوسو غوسو دې را نظر وویستو وچ ځان نه په تاولو تاولو بریتو باسم نو تا نه خو به زړه وباسم زه ورشم اله چې وزرې د مټۍ پچې د ده خپل پلار بچې ورګه ډېره ښه ده ډېره ښه ده دې ته وایي په ښځه بدماشي ښه ده چې د ښځې غلام نیم لك ده لودر خانه دخلا وستوخي وينزي لو ده جامعه بكلا وينزي ده لوخي وينزم نو جامعه بمو وينزم لهم چه ده اخبال نصيبو کنزم چه پاکه ده جورو غلامي لکلی ده ده جورو غلامي ستا وي او دا جورو ویسا ها؟ جورو که جورو تا وی او نو خوب پنجابه که خزی تا جورو نوی گوری بس بس جری خبری مکوا کار کوا کار لس منتا پس بویچ دا دوڑه وقفه شوا خزی لغنی را هم پدی یتیم که دا دی کور کار را سر نیم که او کام دی دا غصی بیم که ولی دا سر کار نیم که ما زما استاوادون پدی شرط شویو نم خودی لودر خان دی او کار ده لازگار امرم نشکولی پا لودر خان ده کار لود زیاد ده دستدوالی نه دوده مات ده او پا دی کور کستا ده کار کات ده ای لودریا ویم کار کوا کار پا خبرو وخلا دیگه موار کوا تو پا کور که ده کار نه اسوی ده بهر ده کار نده تیز رو آغریب خسار وقتی کار لوته ده پوچ لکده که ده خدای خبر چه پا کم خور بای قدم بی بلار نی پالوانو نرزوانو اوه نیتو نی پالوانو غد خانو او غور نیتو نی پالوانو خجوانو او تر تر نیکم پالوانو خودیر ورانو او کر نیکم پالوانو کر نیکم پالوانو خود جن پامانو او زا سمال گوزر خان دانیم پادوان مراد لالا مونگ در تپارمی بچی کاروزا مونگ هم پادوانانی ولی لالا سایده سی تپوس کاروزا سم پادوانی ما ولی دا مونگ در پاپوس چکار سولو والا کارو مونگ هم پادوانانیو کن 3-1 سایم نمبر 1 Come on Come on! Deixa eu achar, deixa eu achar. Mas sai bacatinha no Rodrigo, pra galera aqui. Isso mesmo, Rodrigo!
شنو هو بس؟ تاسوات كسكول. كني مودم كم؟ نجي واتس شو؟ قبل لاند خاتشي مين دينو؟ زلا خيره. دلالان زرم كنزوري شو؟ تاكته نش مون ورزش كم؟ لا لا. تاسو زمون ورزش لوبي خكاري. وين ما لوبي مين وسي؟ ورزش بدرته زوخين. طيوم منك سنتن دونو باسي لا كزما ميستا لا زوخ كتاكي. زا شورو واجبي. نيوا. سسكرنا خونيرا كذي كذا دلوقتي دلوقتي اليوم
وده ديوانو بوچو سزا ورکلائي مو و بدغا چرخدين كي بن کلائي مو خلوك مو خوده تو سرخون كي چه تو زمان البيور کنو خواب يو دا چغي بجوري تاواني يو چغي بينواني سلوية خطالة تا با دي چراق دي بندو ما دمو چغي والي تبا دپي و غزلي وبي ديو باچا یو خبر تا کوم او سوق مون تاسو واپس دې کې باندې لا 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 چې باندې نکو وګا یم د ټیکولې باندې باسرو نو کو ټیګالا رورا دې ټیګالې پسې کومدا لري سربورې لیونی بلا پسې راوګیو چنتن خو مو خو کنه یا پرې دا خبرې زې چې زو اے چرته زو زو غره پکې نیم غا ته دا پدې ته ځم غوړ ته ما خپل ډېر مو سانه شړې مومبه په باجه کې ورو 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 پکې دې زوادا مور خپل تا ته داسې غلی خاموش کړی غستا غینم ځو مو سانه کې پس اها ما دې مو خبره ورو دې مو جوړو لا کار کوي تاسو به داسې نه ځي زبې په خپل جوړو کول نه راځو دې خبرې دا په ما بوده سایرو هم غوړ کړو تک دومره تم دمبالم دم دمبال راولینو چې په دې ډنګ کې سر من ګزکم چې ته دې نیمه شپې ګرځې دلته کم دې زرافتارانو والله دې راولینو خانه دا ګرځې نه ګرځې ولې او دا ډنګ دی ولې نیمه دې نن دې د زوی خیر نشته استه زوی پلان دی ما نیولې ورته ډنګ دی د نیمو شپو چې راځي نو وایه خو به خوري دینه خیر دی پیادل خانه نن ورته څه مه وایه که بیا یې ناوخته کو نو بیا یې وهه زه به درته څه نه وایم ته به مه چې سوم وي د پیدل خان د پلار نوم غوسه خان دی او د غوسه خان زوی پیدل خان چې یو ځل غوته شي نو بیا یې نه د ښځې مني او نه د ښځې د خاندان بل زان مني ده بل زانا تيزرو نن په ژوند کې پیل زول لري چې په چپړو خلق ماشي وژني دا چپړه د ماشو د وژلو نه ستاده زوی د ډبولو د پاره ده زما د زوی جرم په نیمه نیمه شپه کور ته راتلل پیتو وروس غون یان امرا پاسه لا پوه دا مخامخ چې لاس کی کنه ایو دا د لګو چوستم زما په سر شو راځه وکړه خبره خور وکړه ارزه راځه راځه شابه پران شو یار تل استو مان دې په مانا السلام علیکم بابا وعلیکم السلام یا لک دا خبره چا سره بابا را دې سندا سره هله سمړ کیا ریجمنت کجوری ہے ان کے دانت شاید
بيبي بابا دا بيبي خو په شکل کې فریز شوی دا زه پوهیږم لوري د بوتونو کوروبورم کوي مولا غلې شه فریز شوی نه دا وای شو کنه دا ستاره والو په انتظار کې ناشته ده دغه ټیکونه ته وګوره نو خو ستا په خېټه کې نظر دی بابا څه د خوراک شته او شته ته کې نظر وټه راوړم یا الله خو یې خوشحاله کړه دې خبر چې په دې ځوانه ځوانۍ کې لیونی شو څه بلا د پلوړې دغه پخې خپلې وې کڅه مې دا دېته دې کڅهخه چې څنګه یې ارومې دروړم ای لا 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 ای بورتا کرشر بوز بطول ای بورتا کرشر بوز بطول گانج کوٹی چوف ای خدایا آفرین کمال لیو کو بوز بنا رو خیلک پا آرام کو مولا خو لگزه رو که کنی رو شکین خوچ دردونگا با دردونگا بسته بسته به تیکول ارتی بسته سمی تیکول ارتی زه به تیکول اخورم دارا سوایا چی دامو خوبا میرا بایدوری گی لکا نا نا چی ترکمیت میره ما دا وپاق دا غوزی پانی بیلی کنه دا نار پاسی بزادی غرش خوابی ای خلوچ که مور بی نرشا مور بیگم نو بدر باندې واچولې ولی و دجی تا پمارا باندې کړو مزغو دي کار پرخو تا و غلد غلد اوس خو ګل نورم وا ولی بای نور وه دا لګ دی والو سر دا خو دې غل په شک کې والو خړل د خپلې سی وړ په لافون بس بس بلیا بس نور والو نکی جنینو سمو کی نو زمام امنامی اخستا کوتک زان بسترائی کی ستری دی جم خونند نبردم شان زنند نیموش بود آرات لنیو ارگستم احواش اکتی سنگا فرشا نن ورځ ستا مخې ته لکه د دیوال ولاړ یم هلکه پرېږده مور دې ته پرېږده کنه وای بچی اوس دې په داجی ما پرېږدي مې مور دې پرېږدم او تا نه پرېږدم نه دې پرېږدم تا تا چې نه دې چې تا دې خاص کې څنګه غني شي دې بیخ او بنیادو باسا بلار دې وینې دې ته پرېږده بلارنا او مور چې پکې نه ده څنګه आवाज شروع کی چنګړیانو دا ورځ ټاټ کېو کو او د شپې تاسو نه خوب نشو کولې په خدای زه د خپل کور په تاوان خرڅوم خو تا پلار او زوی سره براکاګم سپیرو زه بچو ګوانډیان بې خوبه کېږي نور خبرې به درسره بیا کوم بیا مور می ویل ترلم مور می ویل مور می ویل بس نا وخت کرتی دل پریدا پلار بدی مړ کی زار
لار بدي مركي جبا خلين دا دي كور نورك كا دا دي خدا مونج دا شبه دورة دي خوبون آرام کري دي دا دي خدا يورك كي چه مونج دا نخلي آشو سملا الا بابا روڑه روڑه نوالا بچه گیدو تدا اخرى زمون روڑه روڑه زر زر روڑه بابا گوره ری سخو بیو لا خدا بچه شکی بابا او كنا غرفي ولا يلا يا ولا غرمه بابا او نو اوف سكي مولا لا يوم مرجان كاكا اس پہ تا گھٹنا ہور جے ہاتھ پر ندی لڑاکاوم او ندی غرداوم خبر اخو میں پوے کنا تے گھٹنا میں ولی غرزے امر گرے نہ لے اگر چلو میگی خرگوم دے کہ سلوگوم دے کہ تیز گوم دے تے سے تیز گام او ہم دغه وڑ کای دے اگے کر دورا دورا موشی دی او دورا دورا ورگی دی ور کرا دمو گرمی شویده او ایشی میر کرانیش تاره پوسا مولد ایشی غمو که پوسا سا؟ ایشی غم دلو کم او دیو مرجان کاکا من پلار پنیکه ایشی پس ترگو ندلی دلی پس ترگو تالا دا کم زینا دا ایشی غمو کم کسا تروپر دیر بوز با پی نکاوی که ایشی نویلی دلائی نو نکاولی خوب بی کنا لا شکنا یو دولگی مری او بل سر تا پراتی لطای نم ایسی پستر گولی دلی دا او نم ایسی پیجنو او کتول مردی کودرتی آواتا وقت تیر کرده خلوی کرده نو کون دای مونگ میم داشت پاده اگه کودرتی آولا تیر کو بودا او چاچا کات خودی که سسسس پل کات تا خالی کم مازغه خودی ٹھیک تی کنه کسا تروپا بوز بی نکاوی و موزر نسورم ختم دی که پا داغا سرکی می موزغو کور پریخو نو خلوی جی پا جوختو جوختو در بیونو کردم بری دری
3000 کا خوبرو غلالت بکواس بند کا مڑا غلام سڑے غلام کسویڑ کیا زرے تو غلام نیم زرے تو المایم ودل ما خبر سڑائی مانی کچھ لوندی لوندی کچھ کی نہیں ورتا ما بڑو پلور دے کر نہ کرتا ہوں پم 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 تا سکے بلار تا می سو نہ وے حسن لے یو سو بدا اوز بدل پکی پکی کے زیم کم مولے چلر سی مولا دیو مار جان تا کا تو خدا او در رسول خاطر کمڑا راش زما دے کٹ کے سامنا زبلان دے سامنا چلو دے بڑا جی پتڑے یار سامنا دے جی بابا جی قسم دے تے پہا کرا شڑا لے وی مولا وی ائی جا اوترے گا چلا چلا بارو کا مڑا لان دے سمکا تے یار پھر کیا موشی دے شبا موشی دے زدا سے پی سی ہوٹل کے پروت دے شبا شبا واس کٹا بھوگلا ایک زور دلو نے نو لگا وا خا وقت چاوے چ تم رو کاتا کاتر تو دے پر اے فلور کو سنا تا کی اگا موشی لے بھی مونگا بلے اے دیو بر جانا چلا لگتا وزن دے کم کا دادے مو کورنا دے تروپر بس سبھی پیرے چل گئے کو بھوکا اوہ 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 ادھر پیال خوان دے واچے یو لون دی نو سوی او بل بون دی نو سوی وے بکا بولے دے والو والو دی دا بوسوس خیوانا جوڑ کرے دے ماں تے دا بوسوس خی جوڑ کرے دے اس پتے دا بوسو وہی جوڑ کم ہاں اوجا وای اجے جے جا اجا پاسا پاسا مڑا دا جی خو مڑا دا جی وای وای کے کوڑ کے کوڑ وای گلویا تو با دا یو چگه خستادا خوشی دا بوده چگه دا چادا و دا جی دا وازم ستاده کنا تو چگه وی کنا زما چگه دا زما چگه خود داتی نی اوز پی پتو لگی چی دا چادا والتو خوزار یو ورکوم او چگه دورازی ویم دا جی ستا گزارم دا پریدی چکا دا چکا سنگا چیغا پالا گزار یو ور کئی او آوازون دو دو باسی هم دا سی هم دا دا سنگا چی گزار تا یو ور کئی او زما آوازون دو دو روزی یه سڑیا تا خسار چیم ندیس کلی اور آغلی ڈز غو بل باندے لگیا ہے زو چی زو چی در کم ہاں لکمانا چی ایری دی ہاں چیمی ندیس کلی نو مخ کشا کلی تدلتا ستا والا راشا مالا چی را کتا تدلتا والا شبا خدا سریا فتا مائی فلاس منا روح من غور جو دی پختو کدر لتا در کم زائم اوس پا دی پلانگیارو لیو میار دے دی غر کا چی چا تک کاری ننو چگی خوماوا کنا اوز پا دی پا غٹا لانجارو لیم تروپر ایم سوری پوینشم ای خوبم تروپر تی کتا بیتا کنا تیز گم کرا خودی مو کوکم چاند آوری دلی واویڑ کیا تا پلور خو باکسر نو نا ولی تا چی دالیم چکونا خو مولا پا کوئی کوب کن چونو دیر کری خلو یا دا بیخو بات او نا ریتی ایو خبر آکام منا تو سکر آخو نه ده چهو درک لگی نه تی کولی درک لگی این مرسابن بچو لیکا پاسا دا دا یو خمی رشپی لزیم در کولا کندلم که بده پدا
موري كالادي مونويلتي وي بابا بابا بسوكي بابا نور سوكي بابا لوكي انزي جامينزي زاجارو كيدالا نور سوكي يا بابا شدا يوكار دي فولشوي شدا مور مدير دابولشوي كان انا دي طول غمنا بابي غماوي ها انا دلا لا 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 موري گزار والے کے پورے گزار ہونے وائٹ بال او نو کیچ اٹ ماما ہا وائٹ بال نو دا بال خون شو زب بیا کوم دا بال او نو اور ختم شو موري جی اور ختم شو زما بال بلا ختم نکی کنا نا خبر پل جرم ہو خیر کری جی زما مام ستا جرم دادی تشپی نہ وقت راتلو وئی وئی ولی زما پلار چبا پزوانے کے دنی منی مشکور راتلو توتا وتا سویل دی تا ہوا تا بلکہ گانے شروع کی کہ یار ملوڈر خان دنی مشکور راجی کوتا خپ نہ را نہ را بلکہ پیرا یرا او پن خرو راجی ہیں بچی زدا کور وتے کلام چپ نہ خرو راجی ہا روٹے لو خدا سے سپیڑے اور کے لکه په سوچ کې چې په خپل شریکی حیات باندې را باندې کړی خو دومره زړه به تاله څوک درکوي اے اسې په خبرو باندې زما د وهلو وخت مه ضایع کوه دی خو مه وهه په غوبلونو باندې م لیونی کړو اوس خو به را باندې سم غوبل جوړ کړم اوس ته مه ودې لیونی کړم اورېږه تو ای الله شکر دی بابا د جنګ رخ بدل شو وین ای بی آر ٹی خورزی لو کزر گزارا کوا کدا ماتی دو کرونا و تا اولگی دانو بیا گرانا دک جوڑ شی ماما جی لو خی مانا پیشو مات کو اچھ پیشو رانیو کی نتے پما راڑے ہائے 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 پیشو خسوے ممرز بچے نرازی تانا خفدا لوخی بیار پی ما دی او ویرال ای پا ما منم چه دا گلدوزر پالوان خورزه خسر خو پالوانی مکوه کنا گزاره کوا یاره ماما جی خو یاره خورزه خو زما دایلاک سی ویلو ستا پا دایلاک می تک تاک چون کن دا تک تاک سی ماما جی دبل پا دیوی ابا نریشا دبل پکلو باند خپل باندې خل و مې خوځي کده نن نه پست لوخي ماګ نو دا مخ په در لمات زما خورزي ته به هیڅم نه وای زما خورزي ته به څوک څه نه وای زما په دې ته به څوک نه وای ګوره آو دې دې برباد کا دا خیر خدا سي ښکار شو لکه د سیونټی نه چا سلین سلګه ام سما خورزی تم څوک څه نشي وي ماما جی زلت په گاډي کې چکر وو او وای ما خورزی گاډي کې چکر وو
افغان سینه چه در غیم مستو چلی مخی جو بگیم او به حدر تزویر پیرزو اما حدی خوشحالی میشی پیرزو بگر خاماجی رزم او باقی جامعه چون وای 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 سنی بچه شا ولی زما جڑا پوری ولی خاندی تا جڑا پوری نو خاندم زما دا جڑا ٹیمپو دا سی دا وای وای چپ چپ مڑا دیر بدرن خورو دیر بے سورا جوڑو او نا دے تو زن دا پختنا کم شیا خود خون تا سلا جوڑو وای وای ودی عمر جان ماما تو خود دیر خبری چیزو ولی جاڑو یا تا پوس ولی که خزا صحیح نه تو خو پلو ڈابا ولی زکا جوڑی زکا بلا کسا تتلا جوڑی ویر کیا امو خیال انجن دے بولی دے دے موزکر ڈابولی دے او زم مونس ڈابولی ما دا گیر چاپیر اندام میں درد کی آرا سر میں خوگی گینا راشا لگتا کور میں کا دیر بد میں حال دے وائی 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 بڑکیا تولا خود سندر نیر سی واہ بڑکیا تولا سندر ایر سی نیر سی نسے ایر سی مالا تا جڑا پر یو در سی ایمو پیخی کھاوے نا ایمو پیخی کھاوے ہاں تابر کتا بے تا خا او دی پتا گا تو خوخے کیو چتا ہوں یا اللہ شکر دے خیر شو گینے اس بے دوانا الوزولی ہو اے دیو بچا گورا دا گپ رے دا زم دا کور سکون تبا دے زما دا کور دا ما دا مور دا لاسا دا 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 کور دا دا پلار دا لاسا تبا و برباد دے یا اللہ مون لسا چلو کہ جلک سکون کی شو تول اڈو کیم تبا دے گورا آر سے بے سامشی دے توزو دا کول سکون بیم سامشی خو کسا تروپل اے مو یا جرگا بے کاو جرگا او نو دسا جرگا مانا دیکھ واپس پاگا چراغ کے بند کا ساڑیا مونگو تخپلے مسئلہ اڑان دی کو دے بزر مونگ تخپلے مسئلہ راو پاس ہو برگا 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 بزور مانا کے تا دو میں مو سر اترو و کوئی کوبلا و دے مونگ مشر لبا بیایو چیتنے دا دے کرپشن الزون ترکا اپشین خودے دے خکا دا سی خکاری چی آوازی دا کرپشن نا دا کرونا کیس کم تا گیری اوئی برگا کرونا مارونا منیشتا مڑا چاندامیم اب بری دیو مار جان ماما ایٹمی دا ماکی کے او داوی چی جلز ایٹمی طاقت نیم کسا ترو پر مون دیوان یو و دیوان چی کم دائی گنا پچو دو باندی دیر کرونا کاوی نتا پا دی جادو باندی ترو سا کم اتو رو کا تو خو زمون دا ایسی نوڑایم خپل لری تا ورو لی تک که خودر تا ترو پر زبیام کنا چه دمو جرگا بکو چه زمان جودو با حال چی جور بستا سو حال چی خونان بم کم خونان با محلونو که بیو سیگو دیو ماما دیو خو مخان کوا مرا ولی جدا خانی دا سر دیر با جگ کاری ولی جدا پرسنیلیتی و سر ندا مخان کم با ولی جدا خانک دا دیر خک کارو سسای تو خون کوا دریبه میرا چه تا پس نگره که پرسو خو خونه کرتا وا دا خو میا کاده بوکا الگ دوم را ترکی خودیو که خواه دا باکان بوکا چی بورا خفا کیگه مو غصه کیگه مو بودا زوانه سر بسخ کاری او خر دا خانه سر بسخ کاری و خیر چه ما خان کی نتا دا ما سر پرسنل سیکیتری بشی او آغا دا روپو بیک چه کم دیا بسر خوستا پا حوالی واقعی تا ما لگا تاله لگوری خمدی دار دکا چه غلقون تی پتا تا دوم را ادبارم نشن چشه؟ تسلا تلا پتا دا غل دی چه تیوه دی تا تا گورا تیزگاما دا خوله دی بوری سما خوضا وطما یلی قسم دی اوز پار بانی را بان دی کم گوری تیز رفتارا قسم دی جزبا دیم دا خولان دی کم گوری نو رازا کنا روز دی میدان تا چه پتا دی ولگی وانو میدان که خویم خدا دا تویم چه بیا با تختی نا لکه دا خراری پا ولاری رازا زنو بیا را گوری گا سفارو که دیو مرجانا راس را را گیر که خو فیل هول ماهیر که زکا چه زنو دا جانگیم ونو دا ننگیم مرا بسته سخله چنگه چنگه که اوست پتسکه تیزگاه بچو ستا خواتیارم لاده پشو
اوس پسا کو رازا ته گریوان پریدا ها ته گریوان پریدا ولتا پریدا زما پری خو زما ما پری خو دو دغه څه خبره خو خبره غت ما څه مطلب خبره خات ولی لنجه بنه کیسه څه لنجه دا اوس هم چې دا دون ډیل کونه وشته چې دا وغه پریدم دي چرتا لکه جنگ کې بالکل خامہ خا بیا صبر کو زما اسکر تو اچو بالکل واسکر 400 اچو پریدم دی نه خلی مون ویو شرمو له خله رستا کور روان شي مونږ د سپاته وګینو خله راستې چې دا چراغ سره ته ما دا غنټه پکې خلک چې هغه غټر کې ورويشته سبنګا بنګا کې واسکټ اچو ما شابا پای دا زکم زما دا پور نو خار وګونه کولاو کو زما خبر ورا وای تیزګما نن نه پستا لاري جدا او زما جدا نه درزم او نه برازي تیزګما ما خو ننو پیژنتي وای اودريګا ستدي دا زما کوړه تلي دا لار زه په دې پولا ورته میګم ویا دې مړ ورخا اوس را لې چې موږ دې په ګنگس کو کسا زه هم ته وګما کوي کوفله نه درو کوي کافله په څه به درو ظالم بچا کلینڈر سیٹ دران ادرگا کوږي چيوزر روپيه دل درکم په 500 کار چليږي خو زه په مړ سره کوم زما خو پورا باغ پکار دي مطلب مې دا ستا سنامه صدا مطلب ورډ یوزر برنه ولی رته ام چې زمانم بي ار ټي دي بي ار ټي تو هولا مکملم او نو څه مطلب ډرایور لیسنس کې دي کرپشن راوته دي زه ډرایور نه نو دا گاڑی درا سر نکا چلو لسا بب منی دا پریدا بیارتی دا را تو آیا چو لور دا چا ولی در تو ویم چی دا چاچیو دا چاچا ٹول کلی پیجند خوس ملی دی تو شکر دی کار نور ما ساچ خود بولڈیزر خورزا ہومیم کنی پیجندی چی در بانی او گرزم چی سپ لے دی کی نا نور با کی ما کور لی دلی دی او زمان کار دی نو چې کور دې لیدلې دې نو ماته څه وې اوس خو تا ته څه نه وېم ماما ته به دې وېم ماما ته به مې څه وې تا ته وې دا خو دا غو زما پرسنل خبرې دي آی ایم سیکریټ زمړا ستا خو زه په یو خبر هم نه پوهېږم چې دا ته څه وې یا لکه دیو بچیا سلام د ظالم بچیا دا ته په کم گیر کې رواني دا ټوک ټوک ما وی لګرا کمی دی نشي کوئی کوبل رواني سپنجوبل نی روان ښا دغه دې کنه یار ډیر بره روان یې نو وړګه که په مدامه کو کنه نو لون دی به پروت یو دیو مرجانا سلام ولا مون خو ډیر مزل کو تا غزه خورا نلو کنه
دا ډیر مزل پاتې راي نور څومره مزل پاتې 50,000 کیلومتر او نو لا مزل شتا کنا او هو لا يا خير مالك ديو مرجونا ما تقول زو خپل موجود روح مني مولا خپل زون نخ کری نو تانه سخ خبري بچو کنه اي كان بچو کر دي خير دي الله خير وکيس نه ستاد دي کپڑے دا جاس کرش ولي شو تاله ما ویل کنه چې پتاغه کولین به بغیر د سن نه کنه ور کیا نو زه خو داس کیو ما نو دانا سور دي مونیکا چمنیو نو پنا سوار خو داس نه ماتي زمو کلی ګو ډیر خلک دا سوار اور دی خله کانګال کی او منځ ته ودری نو دیو مرجان ما ته خوچاوی چې باندې او تاس ماتی نه ته چې دا ډراټ رتو کو کنه په دغه به لومبه او واویر کیا دا سوار مې نه شلا په دغه باندې او تاس موتیږي دا خو چې خلکو ډیر جوړه کړی دی زون لا نه نو دلته خو سوبم نشته نو تیمون به وام او په پیدوشي ته به او تاس وکي او ته به وس خپتن دا به موتاشي ولته به او تاس نه کی زه ته یو روغلای بیا هغه کپڑے هغه جاز دی راواله کنه بیا به څنګه ځو امو تر په دې دغه دغه مزګو کول هغه مختار په خپل بیا ورسی ساج درمو پردی کورتا گوری تا سوکی چی پردی کورتا گوری ما دا پر پرده ندی ای باو تو باو تو ساری زما دا پر پرده ندی ستا دا پر پرده دی زخپل کور که گورم او نو بایخانی دی او وغم زما دا کور پا چوندو که دی کتل ما دا پالوانی لومبه پینترا با درتا دلتو کرناٹک در سوزر و ٹکا داریم بشکل دخاماریم تک پر کلو تیاریم دالم پنا اقبال دی بلندی اقبال دی والی بلندی تا اقبال بچه ناسوب دی تاسو یادون کنا علم پنا اقبال نا سبرناتی کم برناتی دا یونائیٹیڈ سٹیٹ آف کوئی کاب
پریزیڈنٹ یم پریزیڈنٹ وایا سفر مان دی روڑے دی خبر دادی چیو کالین ایئرلائن زمون د حدود خلاف ورزی کئ تا سودا سی کارو کئ کنا چې لار سی او کالین ایئرلائن وګورئ چې د خود حدود خلاف ورزی نه دا کړی دیو مرجانا ها سلام تا چې دا کالین ایئرلائن دلته کوس کون لکه چې مونږ راو رسیدو نا تر پر دمو چې ګلو کور پرې خو اوس به دغه تنه د لمپو نو سیګنل شټوټی دا سی ونوس بسکو او به په خپل په خوځو مون په دې شار زنګل کې نا ور کیا ته خلته بلډینګونو پلوځو جوړی دا ټول شوړ اخګوري مون چې ستنه مې دا خکرونه نه وبا سما زتا ته شو دخ کارم کنه زړون نیم شم کورې ما دا غو زنګل دی دې کې بلډینګونه کم دي ها تر پر هم دا ونه خو دې مون پلوځو بلډینګونه دي په سونګ پرز باندې وو زونګو ارڅه ارڅه پخت لومبی پیری را باندې سلام وعلیکم سلام اوس به دې تا پته ولګی چې دې دې پیریونو دې ونه سره اندې ولې څنګه وي وای دا تاسو خو زکه تکړې وای چې پدې دې چړایانو تاسو خېږي بغیر 4x4 ها کمال دې دلی مچا لکشا ته مونږ تم ګوره کنه اځنه چې تاسو مې نه دې بوټو ته راکاږي مسلمانه تاسو خورسه خوري زه خو وینم نه ارڅه ډاډار څه سبا چپل لري کې نیم پروت ها سبا پولا زور ورکا دیو مرجان ما خام شو کنه برسو بس تر په لګ ځای پوتې ها چې دا تیر خورا شي کنه بس رسیدلی به یو وای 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 یا لکه دیو مرجان سلام زه غرمې نه زاري ما پیاده را خوشې کړې ما استاد کوی کاف قرانه غي بو ستر پر لګ مزال دی وتا وای راجا دیو مرجان اتر پر دا سدي دا دی وون دی خو لاګې دی ها ما خو کې د دیوانو د زوکام کیپسول دی غلیشا خبرې مکوا راځه چې صدر لمو بوزم زه کوم په دې کابلیا شنه غره او په دې پر دو سمرا تیر کا صدر هیر کا انت لاک ڈاؤن دی جی مکیشا خیر را پس شبا دیو مرجان را دا الله یا خیر سمی سمی سو کیو ماسا سن دم پالر تروانو تا بی چی مالا چل رازی سو کی ولو باسا مالی جا با سوان نی دی پس دی ما تا خو تپس کاری نه نه چک دا کون کننو چای پا ماز دا کی او کنا بچا سلامت د قلم پنا اقبال دی بلند وی دا خو دی بی خو باسا دی اقبال تا دی رشوت در کرے دی بچا دی بلند وی قلم پنا مجرمان حاضر دی قلم پانو غوالم پانو پچرگارو غلائیم و دقا گٹ میں نریف کیا دقا جرگا مول میں اندون تلار وستا دی ادم زاد دی کوی کاب ترا وسته دی نه دی بل جرم الکو اول دا ادم زاد کس کار کای او بیا نه دی عمر جان نه دی نیکتر او پر کای ولا او سلام کار علم پنا دا کوی قاف نه پنا نو دا کمی دا فیدی دا کوی کاف دا فیدی ملما چراته دی او ملما نو بیا ګوره هزاره نه کې سیلما ګوره ز په جرګه راغلی ما او جرګه مار لکه د خامار د ضمانتونو نه راتاویږي هني نو چې ز ګوره انسان بغیر ضمانت ادم ذات بغیر ضمانت دی خرو سره دل تر راغلی دی نو په کار ته زما شکریا ادا کی خود د جرم سو دی خو دا کوي کا بجت لکه د کرپټ سیاست دان خوړو سره د خوړو دغه د کوی کا په وان خیر تکین ولیدی د با په سرکاري خزانه د خپلې خېټي خانه د کوله و خانه د تا خانه شخکرو تا خوړل کرپشن کړي هم دا وجه دا چې سزاوار دی پرو د دمزاتو په خار دی نو علم پنا بس اوسې معاف کو آزادې په کوی کافته فلحال د فیصله نه کوم سوچ پاپی کوم سوچ ستاسو دا دمزاتو غونټه کې په جلدای کې زه فیصله نه کوم
نو علم خکرو نیشا علم پنا مارا پارا سا حکم دے آدھا پارا دا حکم دے تا فی الحال جموں گا مل میں روز نیما دا کوئی کاف شیرو کا خوراک کوا خوب اندازا بیشیار خوراک نداری دا سوے علم پنا تا جوڑے ہوائی سفر دا کابل کرے ریخا فارسی درزی زیادہ کا دے شای محل تا بوزائی زیما جرناتک باڈی میں در پلاسٹک کار مسٹک رن کے پاٹک زیما کرناتک دے کارٹون پشان دے کارم طاقت میں دے دیوانو دے خوراک میں دے سیوانو دے علم پنو زیر سرا لوڑ شم اشورے کبھی الٹو یا الٹو سشوے ٹول بار روزے زماغ ازویم چرتا غیب کر دے بخیر آغے خورے ولی بھی وارے نا سلام نا دعا اور آتلو سردی چگی جوڑی کری دی رازا کیے ہونا کنا ویمزن آستی لنے مر آغلی ستاشوی زماغ زوی دزان سر بودلی دی دارا تو ہوئی چی چرتے بودلی دی کنی دا ٹول کردل پا بلاڑو اے بی بی دا سوک دا څه چل دی ترور یا چغې دې شروع کړې ویم زما غزوې دې څه کوو په کلیار کښې نه ډېرې چغې به را ته نه وی ګورې ښه زه ګورې ځان له سوبې یم ځان له ځان له سوبې ېږه چې په پښتون خوا کښې دې زه کوم وی چاشي وی مامي وی ترورې کاک نیا نرشیا چاچی گزارو نکی کبا با ویم پکل آرکی نا ویم گورم دستارا پریندوب تو نا کبا بی چاچی و گزارو چاچی ما دې مولا د خرګاډي لاندې راولي چې ما تا ته وویل چې زه ځان له صوبه یم ویم صوبه نه اډو چوک هم نه یم د کوڅې ګوټ هم نه یم هېڅ هم نه یم زما د پلار هم توبه یې ویم صوبه بوبه پرېږده دا راته ووایه چې زما غزوی څه شو چېرته تللی دی ویم چاچی چېرته هم نه دی تللی ستا زوی یو ملګري سره تللی دی یو جرګې له ورځ نیوه کښې به راشي وای چاچی ستا دې لاټي شا ډېره شکریه مهرباني ویم د زیزوی بدل به در نه اخلم ښه پرېږده واړه دې داجي مړه واړه واړه دې داجي واړه دې ته دې پلار یم که زه دې پلار یم زه دې پلار یم نرشا غلط شوم وا پیدل خانه توبه مې دې توبه هسې اوچتېږي را خلاصېږي ما خو ستا زوی له ګوتې هم نه دي وړلي ما ستا زوی له ګوتې هم نه وړلي دا په چپلو دې چکوم ما نه ویشتلو جنگ سے خشے نا دے اور جوڑا کی خیر لی رازا کینا ویم نا کینا یہ مر سفر اتنا لارا شکینا اے ویم زماز وی پیور وس کرا پیدا کرا پیدا نو شکا نا پیدا خانا بیا با پا بل سٹائل کرا سم اے خان دڑی را دما ہے دا ٹول کور بدل ہوں نڑو کوئی شوی چاچی دا کاسا خپری دا کنا امکا دے خا وی مال جواب رکھا مال جواب رکھا مال جواب رکھا وقت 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 جواب رکھا جب جی کسوال گران نے او زمانہ کم نے او باہر والاڑوں کپڑوں والے تو سال میں کپڑے آ گئے بس دا رنگ رنگ بل تو زت مکنا نے پنا چا زا اوسا اوسا اوسا
کیشه د خورځي واده ضروري شو ما ته پته ده چې په دروازه کې کبلواله ته ولاړه وه خو که چا ولیده نو خبرې به راپسې کوي انسانان خو څو چې پیریان به م راپسې خبرې کوي پوه شوی میلمه صخره همدغه لوښي خو تش دي ډک دي تش دي علمپنه زه تا ته شمکور ښکارم لوښي خو ټول تش دي شمکور یې که نه تا ته ښکاري نه خوره یاره نو خو ستاسو رواج تش لوښي خوراکي نو یو پلیټ نه بچک ووایم خیر دی خو ما ته خو پکې سم نه ښکاري خوره ګینې خورو دی دی رښتیا وایي وی خورم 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 وای ګرمې وی او وګورګه نو نو واخې ګټې ځه لګي ګرمې وی هلته چا څو ډول یوري اډو ګان دی اډو ګان نو اډو ګان هم پکې دی تینډيري ها شو پړدای نو خوان دی راځي پکې تور با ټینګل دی تم پکې پکړې نور ګان مکس به کو مکس به کو اوس به پټاو دی اوس باندې خوان دی ډیر ډیر خوند وکړه بچا شاه قربان یقینا ډیر زبردست هوا مکسچر ودا چې کوم وال یو کارو ټیکا پکې یو وا ټیکا پکې یو وا یو نن هو دا نه هی ورځ دا چوټی دا او نو نو بیا دا ټیکا را سوا ها ها ترپل خلو خو دا غلنګری بیا بنیو د بوسی د چکې ته بغیر سره پوتې شوی دی کې دې چې څنګه پکې ورته غلی وی دا څه وی نو تا خو ما ته وی چې په کوی کاف کې باندې باندې ګډان کوم چې ری باندې باندې خورم بار سنگي باندې باندې خورم نو تا خو دلته باندې چنده خو جوړ کو اها تر پر خلوې د خانه خرو پکا په مونږ باندې مونږه کونم خوړی دی وی کچنګ یم په نو خیر دې ملما خلا کنګال کا هیڅ هم نشتا ای خلا نه میده بکنگال کم پا اولتو بانده مال خمار سخلی لرا وستلی وای وای بودان میسی شو آدم پنا نن خودی توان روز دکنه دا دروغ دی وی غخ خو پکی وا ماوی چرتا بل پلیت ریجی و نخوری زه هر سمنام خدا خوراک دا بجد تباهی نمنام آدم پنو زین نباز آدم پنو دغه خونه خراب زم نه هر څو تلای وو دا خو ډیر خکړی وو چې پتا یو د وکاله روزه نیولې وې دا تتر باندې یخ شوی وو وای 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 ته خو ته شکور درالی تیزګام دی رانه وستو او د خدای مسلمانې او د خدای مسلمانې خو شوکې ټول کلمې ورپسې چاڼ کړ هیڅ پته نه لګي چرته جرګم نه وه تا لا کله توره کړې ده چې لا نن به وکړي خو به هر بچه ته ملګرو سره ناست وي او د کور د کارونو به دې ورته جړا فریاد کو او ته لا ماته وې چې کلي په کلي به پسې وګرځېدم ښځې څه چل دی اسم نه اسې مال لوخي ګنده دي که پاک ګنده دي ولې په خوب کې دې وینځل څه اوس به یې وینځم کنه د لوخ وینځلو صابون شته وې مرسته شته خو کلی شته نو زما زوی نه شته ای ویم دور وزی صبر کوم دور وزی کنه نو بیا به په تیز رفتار باندې راپورت کوم په دې نشته چې زما بچې مې چرته یا ایها
بس کمرا بڑکا تیزگو ما غوی خیر خواند بو آو آغا واحلو بم دیر خون کرو خو کمونگ را تختی دلی نوی او یا بم پکی او میاش لوخی زلل تا رادا ارسا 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 السلام علیکم بابا تسلام دین بچیا دا چرتا رکھ زه بابا د دې سپېره سره جرګې لتلی وم دې سپېره سره کوم سپېره سره دا چې وی والم دا سپېره یا نکاه دا ته ما کوم رالی زه خو په دې دروازه رالی ما بیبي وای دا دروازه خو ما په خپل لاس تاله کړې وه زه د خیره د مور مزغو دې کار پرېښو څه څه زه ما مزغو کار پرېښودو ویم زه به ستا خوښه شم های ترپر دا دې خو دې ډېره غوسه نه وکړه تا ته خو ما ویلي چې زما د کور همدا غټه مساله ده اها تروپر چې تور غام ونه کې ورته د مو کامول کڅخه چې پلور لري څنګه ازمارای جوړوم ازمارای کڅه وې تاخه یا خار کو تچو تا تچا تڅه کاوې توپاک مې واخلې توپاک کارتوس نشتا کارتوس دا غده دا چا پړې چا پستر یې سړي دا په تاسو چا نشتا خلیشا دونه خلیشا بدلې کیسه لا يدون يا ديو مو خبره ده خو ايه تدام ولا وي لا چا پړې چا مو پسي چا پړې نه خلي او ته پرې مو ده بړ سر به ولا چا کنه هي سي جې ده بابا وای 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 زو يا زو يا بچ پکې ده کنه وي بي بي دا اوس تاسو پرسنل مسله ده اوس په بابا زما وس درس پرې ده چوکا ته مو خزه ښا اوس دې خوون يم دا خو مانه خزا مې کنه ها مو خبره به مانه او منم با څنګه به مانه منم با څنګه به وای کنه څنګه به مانه منم کنه ستاره خبره منم نن نه پاس بته چه په خاله لوخي به وینځي ولکه به ټول کور کوي ټول کارونه به وا وړاندې چه په خه کار دا سيرتا ګرګا تروپر وده کته ابو دې څنګه ازمارای شو ازمارای ګرا دیو مرجان افریدی منن دې قسم په خو دې اوس پر زمونږ کور حالات صحیح شي ځکه چې ظالم دې پلار دلا سبا په مالت کې تا تر کوم ملاولو نو هر چا به ته دا وي چې دا وګور دې پلار مور نه یوي جڑا رازی آغا گر گرائی با کلا بیا رازی و آغا گر گرائی با کلا بیا رازی ورګه بوګ لګی مزه مې دای چې وګایم تر باندې اوخره یا دیو مرجانا مړار وختې پرې خېټه کې نظرې خدای دې خکا چرته خو لګ گزاره کوه سواد پر روزه خو مونې سکنه لګ ډیټینګ کوه مړ وې خدای دې په دې شهر باندې رو نه خېجوګې نه خر په ته بیا زماره ګاډي مخ له راغې ته خو ښه مې نو بیا ډاکټر لږ پوتلې مې خپل بابا دې تیز رفتار سره د جینې سوپتا دې ته نوې پک په څو بي کنه ته څه کاوي اے داړي څنګه څنګه مکاوا او دا بل اور زمونږ کور دروازې ته ولې راغلی وی هاي هاي په ولا چې په خامش ولې او په سره کې مې خخر ها نو بیا رښتیا راولېګا او د ماما جینې مې غواړه قدرې کم نوستا کی نیند دبل اخه سما د پیپل منډه لاټري په ټیکټ راوځي اوه د موبایل نمبر دی سه یو د موبایل نمبر څه چاله نه ورکو بلې چې موبایل د لاسه ډېر تور سري بدنام شي او د خلکو د لاسه مړې شوې دا له څنګه مینا نه مړې دا پخته نه مینا دا ها انا مینا انا مینا څه کې موبایل نمبر به را کړې دا شکه نه دربالې درخېجو ارګاوا مې دیو مرجانا سلام زه خو یم راځه چې ورشم ګورې چې دا ما میله سره اے ورسا ورسا
د پردو ویډ کو در سره ډیر غمی افسا نو تا سره خور وخت د خپل تنور غمی ک نه د دا غم کا وګا نه ویډ کو سره غم کا وی ویډ کې مون خلی نه خلو او تیز رفتار دی د خرونو ټیکدار دی نن سبا اوسګار دی لکه دې جنې سره دې سر اوسګار دی دا کلی دی که دا صدر بازار دی تیز ګام دی تا سره یاري کول زما ناکام دی او نن سبا ستا د مور او پلار ما سره بدو ته پام دی او تا سره ګلفام دی ظالمه د خدای هغه ورځ د مور پلار مونږ کره راغلي او څومره غټ شرمول یې وکړ ټول کلي راته کته مړه نه یاره مبارک شه الله ته خپل وښي وای ظالمانه تا کره خو یې ړومبی ځل وو او دا روزانه زمونږ کره داسې ټورنمنټ وي په ایمانداری ځکه زه په دې سه ایکشن نه لم نور وایه بس دا راته ووایه ته تلې چېرته وې زه زه د عمر جان سره کوی کوخ ته تللی وم ظالم هلته داسې ښایسته ښایسته خاطره وې داسې ګرځېدې یو ونې نه بلې ته بلې نه بلې ته شرک شرک فلوت اورې خو یار هلته ما یو بل شی ولیدو د دیوانو یو څلور هګی وې اورې دیوانو هګی مې بس ما چې څه لیدلي تا چېرته لیدلي او یو څو پکې چې کوم دی د ده په شان بدرنګه پیری وې دمو پشان بدرنګ تیرې وې دته دته چې په مالو کې ونه لري چې نور ورته کې پتان دي او نور ان کو غو نه روغلې شو دا الټا باندې نه خپل غوونه باندې ولته پروت اوس باندې نه ده قرار رقم ته ګوتې ولې یو څه ډیر کم دغلا نه نه گزارو نه کې دی وخت کوم بل مسالې ته ما ته دا وې دا جنې سو خو ته تا سره ته وې جنې دا جنې نه ده دا د دولت خزانه ده او ستاسو د رور په نامه ده خو زما یو خبره تم خو په کولو غوګونو وره دا تا سره چې کومه د دولت خزانه ده د دې سره بیخي په خوا کې د ناکه تانه ده نو که لږ اخوا دې خوا درنه اوښونو ډېره غټه جرمانه ده ته مه یارېږه دې عمر جانه سلام ډورېږه زه به څله نه ډورېږم دوه لوز او دوه کرونه روغلی یم مونه خو هر څه ته تېر کړي دي هغه شنوخته او سپاسپورټ پاساپورټ دا که سر خوړلی دی که نه څه پاپورټ دی که ریپورټ دی مونه غلی شه دی عمر جانه تا زما پلار او مور نه ویني نو پولیس به دې څه وویني ترپه دا د پاکستان پولیس دې خوله یې راوستې کړې د منګک په چوړه کې م پرېږدي اوس څه نه پرې زمونږ کوی کوبرت کاوې مړه ته لږ غلی شه یار خبرې ته مې لږ پرېږده دا راته ووایه ای تیز رفتاره جنې دس وکړو و تیز ګاما د بی آر ټي د بی آر ټي د بلډوزر پهلوان خورزا پهلوان وړکه دا غذا پونډه کې بیا به در باندې د ښځې بدموشي پخاوي او ټرس به یې نه شي کولی چې ټرس به یې ته کوې که نه نو ښځه به دې بیایي چې پهلوانه د تا پوښتې به موتې وي دغه څه وخت کې وکڅه د ملیریا موشي په شان و دیو مرجانا دیو مرجانا زه څه د تیز ګام پلار خو نه یم چې د ښځې نه به یارېږم ګړدی شه وړکیه دغه پلونه خو مې ازمرۍ جوړ کړو و پاتې شوه ستا ادې د هغې نه به بالو جوړه کړم چې پلور دې ته ډورېږي دا څه وې ای کنه بیا خو ورځم چې دا ټوله نظاره په خپلو سترګو وینم مړه ما خو چې پخ کړې وې نو وای زه دلته دروغم او دا مړه دې چاته وې ره لاندې را ولا ته خو ماته وې چې ته کور ته ورسې نو د مور نه به دې شعر نه جوړوي دلته خو ما جزره ولتله ته خو ما هسې اوسې کې مړه مړه بیا مړه Thank you.
کله د خان کور ته راشي د مور پلار کور ته ایرشي کله چې ماشوم پیدا کی نو خپل ځان ته ایرشي خزا مور ده خزا خور ده خزا لور ده خزا رنگ دی د کائنات خزا د هوا لور ده تاسو خزا ته دام رس پک ګورئ خزیت دام را سپک مگوری دام را سپک خزیت مگوری خزی خپل یو وجود دی ده خزی خپل یو مقام دی مکوی دی سرالو بی خزی سرالو بی مکوی ارګو سار نه گرمه شو گرمې نه ماس پخین شو زړه می شین شو خود بی آر ټی دراتلو دا منصوبه لا تر اوسه پورې مکمل نه شو کونتره دا کونتره ها ما ویله کما پسې دیوالو وای ولې ته کونتره یې بی آر ټی ها وای تعال خو زمانه امام درځي د بی آر ټی نامه غنن څه واره ټول په خور په خوله باندې نو مال به څنګه ناراضي دا بولډوزر خور دی وای ته خو زمانه امام پیجنې ته یې څوک امیدوار تا سره دا وعده ډیره می خوخه ولا زلکی می خوخه وای دا په ما کې څه چل دی چې د هر چا خوښېږم دا به د مرزو نه ته پوسو کو خو زما باره کې څه خیال دی د ماما جینه مې رشته غواړه قدرې کمستا
سنگین نو دبل او سر د کیده په سنگل بس تګر د په موټر کې او ز په سیکل زدن لاړم په مخه لاړم دنه خامخه خزانو لاړم بای بای ورګا تروپر دغه ویل کې نظر صبر کا ویلې دا مور ته درپتور بلور دغه رشته نه دوی کړای خلای دی و خلا دی عمر جانا دیو زمای کار د بل کې اخ پکې تروپر دغه بلور مې رشته له روزی کو او د تو بلور به خبر هم نه ولته به رشته ته نوسی یا خزی روټه راوړه ګینه در زم در پسې کوره ها دروړه ما وا وا رو رو راتا ته روټه خورا زه له اوبر وړم ته له اوب نه دی روړی شابا اوبر وړم روړم د لکه نه غوسه نو روړم درته ستا وای روړم درته روټه پځه بسکټ او د کور پځه اوځل تاسو چلو شو وېم دا ته د کوم طرف ته را نازل شي د کلچو یو دکیا وېم زه دې پیږه نو ما او چې کوم دې ته زیزم نو الته لکه د تندر را غورځي دا پرې دا زرا غورځي دلې مو کرا نازل شوي ما خو دا را ته وای چې ته دلته ستاره غلي زه خو دلته د تیز رفتار بیرشتي راغلم خدای دې وای چې دې څنګه راغلی بیرشته پسې خو زم را روانو ما دا دې د خورځې رښتا پر دې تیز ګر نه پاره کو و زم را ستنه مخکې زرا غلی د دې د خپل دې رښتا ما ته خپل دې تیز را تر نه پاره کو دې پر نه کا و زم را خپل دې کې نه خلا دا به د خپل دې نه پاره کو نه نه او دې را نه نکړه لا مو کو ګورې زم را یره بابا نن ته زما دي سټیل باډه ته مل کته شنو د خزوانه ده او نه د پالوانه ده او نو بیبي دا غنج دي کازر خانه ده یوچیا زته نو خبره یا لکا نه غنج دي او نه زار خانه ده خبره د زوانه ده پوښ او دا شرط د جنې مامای کې ده زپه کې سویلې شپ سرچارج بیبي سرچارج نه سرتاج دونه ایرولی چې اوس انګور ته اندوانه وي چپ چپ تب خبر نه کې اوس به د غیرت دا غر زما د ازوی سر تر رسي نو کو زما سر پکې مات شو نو بیا و بچا په پختو کې پخته ماتي کی او یا خزي ته پاسا چې په خې کا ها ها په خوند ته سوي خو په خې کا کنه ها کنه شابه تیز ګوما اوس به څه کاوي تورې او کاوي نو کم ده نو تورستان کوه په بادرنګ باندې گزاره کاوه ورګه په میدان خرابه شو په خوړلو خو خرابې کې باندې موږ له دې کار وکړو نو ستا کار سوچ ته د تیز رفتار پلان رښتې له رضا کولو ها دغه ته خو دې مخ کور نه کوي کنه یا پلور خو مې خالي رضا کو او دې تو پلور مې ډایرکټ رښتې لا ور وستو او ته په شو دې تو کور بس کور خو دې را له کتلې ده کنه خو چې اوس په دا پهلواني د کلا سو پهلواني او تیز رفتار پهلواني څوک چې د بولډیزر پهلوان خورځي سره واده کوي نو پهلواني خو بګټي ایله به دا غټې دات څکي و پی پی و پی پی دا
دومره ورکوټی رشتي د پاره دومره غټ شر بچي بي ار ټي پردا پبر کری لاهور کې د اورنج ټرین لور د میټرو ډیر خسته ده هغه بدل وغواړم نه بي بي نه اوس خبره د غیرت وا زما یار ما تقدر کو موس خو بو سره دا کر ویم زما کشرانو مشرانو السلام علیکم څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دې میدان کې زمونږ د پهلوانې غټې غټې مقابلې کېږي او شکر دې ټولې مونږ ګټلې دي نو مقابله شروع کوو د تیزګام او زما درور د سویلر نموزه کورده تورزا سکه بچی ورزه پی پا دی عمر که اسما پالوانی تا لیگه تا تنویم بابا زدی چا تاویم آقا تا نوی نی کنم وی نوی نی داسی صدی چیزه نوی نم او تایوی نی تا ما پریده بابا حالا اخوا وی تا تنویم و ما تا اشاریم که تا تا نکوم اشاری بابا زویم چې ورزم پی ورزه ورزه پی ده خیره ورزه پالوانی رو غرزولو مقابلیتی او گتلا استان نمبر دی اللہ دی در تخیر پیخ کی ورزا پی ازت مندو دویم مقابلہ دا تیز رفتار او زما درور ریل خان سردہ امدا جی چی چتا دا گتی تم درود دا معلوم نکنا نورس تیرا پسی را چوب کوا بچی نور ده تیز رفتاره کردی دوارزه بچی ورقم مقابله د تیزګام او زما د دوه ورونو د سویلر پاسا او د انجن سره ده
تور پور بلکے ورزائی پہ شبا او کورے رشتو رشتو کیل کے مخ کے کورا دا مونه را با پله گتل یه دو خلی که نه منافقه زده نی پیجنم دا منافق دی که توی تا تا نویم پلارا تا پا دین خبرو نفوی که درمونو ملگورو سلورم مقابلا دا تیز رفت سمهات اطوارنو اینجا خان او ترین خان سردا چی؟ اگه خود دو پالوانو نانو نو گتلا استادم بردی جت بسکی دا جی دوا کوا زور زپی پاسا کنا خیری مقابله دا تیز رفتار او دا تیز گم بخبولو که دا وی گوره من گرو تیز گمیا دا دولت غلا اولا لجبلا نن برانا بچ نزی نن با دی نن با یه دا بینات با زخم ستی گوم نو تدیم بیادا خاطر جمع و ساتا زکا چیز خاطر دی نور خاطر کولی نشم ای تربور کپویگی نو سڑیشا بلگاو مقابلان توسو نو پا دقی که دی خاطر چو کور دای مناسا تو خوزا چلا بیای خود ایس کارم نیمانا اس مول نیم بلگاو دک Ah!
رانه ماته كم تاسو پالواني كوي وغورا تاسي خلق پالواني كوي واي واسي واي بغده رانه ماته كي واي دي عمر جان اخلاص مي کا منت دیکھا کہ انٹا دا حاضر کا کیا منت تیر شو تے طرف تور گیر شو اے مینو دا زمون گورا زان زان لا لو بدا وای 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 بابا بس کنا سی وای بنا سی کسا وی تا اس اگلم مغلم تک تول گلا خور گلا جون جان بیگ بک درن بیلی را خطا کړه دا واخلا دا ستای نو دا بولا دا بولا مولا ورلا دا نظر ما دیدی دا نظر ما دیدی ستا وانا دا گورا تیز رفتار تا خوله که دشمن روم تیزا مالی آره بس تر برا بس دیر ٹوکی می دا سر اوکڑی نن با دا سر ٹوکی نکو هر زیکی دیر علماتی راکا خوبی نکی ماتی نور نمانا نن با دی وجنم جوان دی با دی نبریدم امریکا تا څه کوي دا خو تا تربور نه تا ورور دی و ورور څوک وژني اخو شتري عمر جانا دا ورور نه اخو ور دی تت سوزول دی سنن دی ټول کلی ته و شرمولو شرمولم او چې په کم اور کې زسزم اخو ور کې سیا واځي نه تا بمتوزو تا او خوشا نا تید رفتورا دا چه کهوی دا خونه تا یور دای دا تورش تا دور دای و بیتن اخپل لوز اخپل نسل ختماوی و اخپل پخی و اخپل بطه برموتاوی دا ویر که دی مرکو نو تا بم پوتی نشی
یا با پا دشمنی که برشه او یا با پانسی شه پانسی قیم زنانو ده فتصال چلونو ده دنیا پلو لچکم لخوله او ده رسول نیار پریخه دو ای آدم زوتو ده شیطان پلیور روانو ده عبیل و ده کابل کسه بیاتا ده کهو تاسو چری تاسو څکړای دی چې د یو انسان قتل د پوره انسانیت قتل دی او زنا د ستر اوراد هیرادو چې په کومه اوراد به خوله له مخامخ کېږو او حساب کتاب یې درسره کېږي تاسو به خوله بوک له څه جواب ورکوو بس که دی عمر جانه بس که ما ته احساس وشو واقعي چې زه په غلطه باندې وم من ځان ته انسانان وایو خو د انسان ویلو قابل نه یو من ځان ته انسانان وایو خو مونږ کې انسانیت نشته ته ټیک وی دی عمر جانه خو زه نن دې منافقت ته توبه وباسم او خپل تربور نه معافی غواړم او هغه کامیابی د دپنوم کوم کوم چې ما د دلا په دوکه غټلې و او د بی آر ټی واده بوس زما د ورو تیز رفتار سره کیږي ما معاف کا تیز رفتارا ما معاف کا بس نه مهله خو د دې مرجان خبرو سترګې وغړولې یوازې ته ګناهګار نه زم ګناهګار یم زم ګناهګاریم ما ته غرس پټه ما ته غرس پټه پستر کو تړلې وي ما ته اوس پته ولګې د آشنا چې تربور تربور نه تربور رور وي د سترګو تور او د زړه ټکور وي اوس ته بیا رټي واده ما سره نه سره به کېږي اشنا تا سره ولې چې ټوکلي ته پته ده چې پی آر ټي ستا عزت ستا یا ستا پښتو ده پښتو ده معاف کړه اشنا معاف کړه شکر دې خدای چې دوی خو په خلا شو چې دوی په خلا شو نو مونږ ولې خپه یو زیات خوشاله ما ډیر زیات زکه چې زما د بی آر ټی منصوبه نن مکمل شو او د تیز رفتار د پخلا کولو مسله حل شو ډیر کړتی مکوا برشمال وبروړ ز وب ز نو ولی ز بدل سو برشمال وبروړ دا چاړې ولی یالن پدې کې تا ته بیماری ولګې دا بیماری د څه بیماری ولې زه تاته بیمار ښکارم نه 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 ته بیمار نه ته ټیک ټاک اسې ما ویل زم دې کول ته رالی نو زما د مور هغه جراثیم پتا و لګېدل هغه موږ کرنګ زما پلار ته بیا غصې کولې غریب تیر ټول عمر په اور کې تیر کړې دي ما خو تاسو نه سي ټوکې کولې ما ته دې مور ټول کیسه کړې را هغه وی چې زه په خپل ګروف پیمانه ما په خپل خاوند ته سپک نظر کولو او دا خبره نه وا اوه ته خو زما رسل تاجي تا سره خو ما په مینه واده کړی دی رښتیا ستا په سر مې دي قسم
لاړې تیز رفتاره غرق شو. غرق شو تباه شو. ارمان خو مې د بیارتي سره د وادو خو په نصیب خو مې میټرو شوه. زه تیز رفتاره او د راتلونکو بچو پلاره په خپل نصیب صبر وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. زمانی مون خواسی رنگ والو مون ویلی چیزا میترو بلا تنگوی دا خود بیارتی هم شکل دا لکه خرو مغا دیو کتا بدل دا. ای تیج لفتارا گلی را خل خل مکوا بیو دو دخلی بلا در کم لیکت نبدی لاندیولم. او چیگی چن بچه زندو لده خدا روست نوی اندو تو کم تا دم وای دو کم تا تو خواه غصره ای کنه غصره بچه ای مو ده شیه صبر میوه دیره خواه گاوی دا خود دایل اوه یو خبره تو کم ده رواله خبره تو کم پا سوری تو بارو دی کنه نور روالم زالی مشارا بدر جی تورسر ای نادر زی جی نگوری ای تو نواسو ده ده خواه زد کم بالا وظالمه اوس خو مې په قلاره پرېږده که نه بده خبر ده زنانه ده راسره که نه مور څه که نه وای خدایه پاکه دا په ده باندې څه چل وچو ای لفتاله دا ته د چا شله که بنې کې دا دیک مرجان څخه دا غلط شوم دیو مرجان سره دیو مرجانه ورندار دوی چې لږ ځان ناته وخی شبه شبه تا خدای تباک و دیو مرجانا مولای دا اخترون دسی که دسی روست طرف تا دیلر تا دی سو کزانی مخز دیلا لبیوشا که دکه تو یه جلی مخز دیلا زونو خیر نو زانو خیر نو زونی تو پا شکل تی برا و تیوی کلا دا سدر زونو سوٹا و تی شکل تی نیوانی بس بس کم چه بیکاوی رو پویسا چه بیکاوی پویسا زالی که اوزرا وزه کې نواج نم دي ځه خنه کوي ځه مړه خنه کوي دا ته به بور نار شي دا مړه دې سب ته به ما څوک ته پاکه پیاله هغه ته ته به څه چا پوښ مترو زم تیز رفتار تیز رفتار بازار خود اگه پاینه چچو اگه کار دادی خوده کورو نگره و رنگی هر سه کار دوار که مایه دیگه مطالعه من مرالم مایه دیگه گیچی گیچی تنگ تیم تی بیتی لارو لارو دیو مرجان کوی کار تا لارو او زمان استاد واد خبرا لارو دندور شوا رشتیا بلکون رشتیا